محترم قرآن مجید کے قلم ان کلاؤ کو دو نمونہ دے نبی علیہ الصلات والسلام چراغ ذاتی نمونہ دی اگر قرآن ذکر کئی. اول نمبر نم قرآن مجید دا محمد ذکر کئی صلی اللہ علیہ وسلم. دویم نمبر نم قرآن مجید دا احمد ذکر کئی صلی اللہ علیہ وسلم. یوز قرآن مجید وئی محمد الرسول اللہ. دویم زے قرآن مجید ذکر کئی وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد. یوزے لفظ دا محمد اسم دا محمد ذکر کئی صلی اللہ علیہ وسلم. دویم زے قرآن مجید اسم نوم دا احمد ذکر کئی صلی اللہ علیہ وسلم. محترم نمونہ دا نبی علیہ الصلات والسلام زیاد تھی خود ذاتی نمونہ کم سے قرآن مجید ذکر کری دی او دغه د الله رب العالمین د طرف نه د نبی علیہ الصلات والسلام د پر انتخاب و منتخب شوی دی. اغه یو احمد دے او بل محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم. بعض علماء لکی نبی علیہ الصلات والسلام زمک کی دلت محمد و او اسمانونو کی احمد دے صلی اللہ علیہ وسلم. محترم دغه دو نمونه د نبی علیہ الصلات والسلام دا چا کی خودی دی د نبی علیہ الصلات والسلام د پر د دین نمونو انتخاب چا کړی دی. دویم نمبر د دغه نمونو مطلب او مفہوم او معنی سدم او دریم نمبر په دغه نمونو کې فلسفه سدا راس په کې سدے. الله رب العالمین دغه نمونو د نبی علیہ الصلات والسلام ولی کې خودی دی. محترمو نبی علیہ الصلات والسلام چې کله دنیا ته راغی د نبی علیہ الصلات والسلام حقیقت دا د پیدائش په اوم ورځ باندې د خاندان کورنۍ خلق راجم دي. د نبی علیہ الصلات والسلام نکاح عبدالمطلب سے ودرېدو هغه اعلان کئ زما د دین وصی نامه به محمد وی زما د دین وصی نامه احمد صلی اللہ علیہ وسلم. خاندان کی یو کس بسې پاسې دو هغه ورنه تپوس کئ تر دین وصی نامه د عمر ناشنا یګ دی مونږ په خپل خاندان کې تر اوسه پورې محمد او احمد د چا نامه نه ده اورېدلې. مونږ په خپل خاندان کې محمد او احمد د چا نامه هغه نه ده کتلې نم ده اورېدلې نم ده لیدلې. داسې عجیبه و ناشنا نامه تاسو ولېږدی او دا حقیقت دی محترمو. مولا ادریس کندهلوی رحم الله سیرت مصطفیٰ کې لیکي نور سیرت نگارانم لیکي محمد او احمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اگر نمونہ ہو سر دین مخ کی دا کائناتو کی رچا ذہن دیتا نو تلے دا دین مخ کی کائناتو کی دا گا بچا باندی دا گا نامی نوی خودے شوی زکر مخ کی نی کتابونو کی دا پیشن گوئی وا چی اخرنے پیغمبر رازی دا گا نامہ با محمد وی دا گا نامہ با احمد وی صلی اللہ علیہ وسلم. دا دیو جن اللہ رب العالمین دا خلق ذہنوں نا بن کڑلا. اللہ رب العالمین دا چا ذہن تا ذہنوں نے بن کھلا چر چا ذہن تا دغا نامہ را نشی و بل چا باندی دا نبی علیہ السلام نمخ کی دغا نامہ کی نخو دے جی چپا دغا نامہ کیم دا سر اشتبا و شبہ پیدا نشی. او محترمو عربو کی خود دستور داو دا پلار نامہ بے پا بچی باندی کی خو دلا دا نوسی نامہ بے پا نوسی دا نکہ نامہ بے پا نوسی باندی اخودل په یو خاندان کې په محمد نوم باندې بلس چل نمونه پیدا کړي په یو یو نوم باندې د کتابونو چې ګلاو کې په یو خاندان کې دیرش دیر سلویخ سلویخ نمونه به مونته کی یو زمون خلک وي مونږ زر اکثر را بیته و کی بچای می شوه دې کور را را شوه دې سر مورته کیږي. ما ته مخ یو ورځ کې یو کس ټلیفون وکړ ما ته وایي چې بچای می شوه خوندې نوم را ته وایا مونتل ابو بکر ورته کیږي ول دا خوشتره خاندان کې مارتل عمر ورته کېږده ویل دام شتره مارتل عثمان ورته کېږده ویل دام تقریبا چې 20-25 نومونه صحابه کرامو کې ورته ما ویل ما ته دا خوشتره نو مارتل خو دغسې ټول د آدم علیه السلام وسلام اولاد یو نو خو نومونه خو ټول ایښودی شوي دي بیا به زه کوو. مو محترمو مونږ د نومونو دپاره چېرته فیسبوک کې ګرځېږو چېرته بلمیک درانو نومونه په بچو باندې کېږدو یاد ساتی د نوم پورا پورا اثر کی په بچ باندې د اسم په مسما باندې پورا پورا اثر کی. حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحم الله زمانه دا یو چا ورته واقعی ذکر کړل ویل پلان کی یو رافیزی اوسیږي
صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین دشمنو سیگی داغه دو خرو د بغز او د دشمنی د وجې نه په یو خر باندې ابو بکر نامی خوا په بل خر باندې عمر نامی خوا رضی الله عنهما بل ورځ دی یو خر د رفیزی په لته باندې وو مردار کو امام اعظم ابو حنیفه رحم الله چې واورېدله دته وفرمیل ویل ته معلومانتو که دا به هم هغه خر په لته باندې وهلی کم خر ته چې د عمر وایو ځکه عمر د ده ذات غیرت د ده ذات تعبیر و د غیرت نه غیرت په هغه باندې غالب و د عمر د ذات نه هغه غیرت معلومیږي دا به هم هغه خر په لته باندې وهلی کم ته چې عمر نامه یخې وه هغه چې معلومانتو خلله یقینا هم اق خر په لته باندې وهلی و مردار کړی و کم ته چې عمر یخې وو. دیوجن محترم علماء فرمائی دیوجن علماء فرمائی د نوم اثر کی د ګور په یو زناور او ساروی باندې راغی اثر کی په یو زناور او ساروی باندې راغی اثر شوه دی نو په انسان باندې به راغی څومره اثر کی او سیت په بچی باندې چر تر پلم ایکټر نوم کیږي او سیت په بچی باندې چر تر فیسبوک نومونه کیږي دغه بچی نه به تاسو خیر وګوري نوم پیر صحابه کرام خسته خسته نمونه کې د اوبو بچو باندې الته د معنی د قتل ضرورت به نشته رتا تا بس دا د صحابي نوم دی د دې نوم د عظمت او د شرافت د پرده عمر کافی ده. او زمون سلفو کې معمول هم دا و چې د کم شخصیت سره زمون په صحابه اسلافو کې د کم شخصیاتو سره په کم زمانه کې بغض شوی و په کومو علاقو کې ورسره بغض شوی و هلته زموږ مشرانو په خپلو بچو باندې د محبت اظهار په دې طریقې سره کړی دی چې په خپلو بچو باندې د هغو نومونه ایښودي. زه تقریبا نن اته کاله څوک نهه کاله مخکې زه خپل علاقې کې وم ته ملګری کې زمونږ علاقې کې هغه طبقه زیاته ده چې هغه د صحابه کرامو سره خصوصا د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه سره بغض ساتي مودودیان تلته الله تعالی زویرا کوه زمانه کې ما بغه باندې معاویه نامه کې خلدله نهلس میاشتې بس بیا هغه وفات شو. دلته پېښور کې وم تقریبا سلور کاله مخکې الله تعالی راته بل زویرا کو دلته اوسېدو. دلته خو دا نو د امام اعظم ابو حنیفه رحم الله دشمنان زیات دي. ما د هغوی د وجې نه د امام اعظم ابو حنیفه رحم الله سره د محبت د اظهار دپاره په هغه بچي باندې ابو حنیفه نوم کې خلدو. او دغه نوم اثرات وي زه کله کله زما او ماشوم دی درې څلورو کالو ما نه کله د بوسو کې چرته ځې بوس د ورته پلانګي ځې ته څه کې به ځې د ورته ګاډي کې هلته ورسېږي سبق کې ځې ورته بیان به کوو ښه چې بیان وکړي بیا به څه وشي. دومره تحقیق په یو خبره کې یقینا د سړي ذهن نه مني چې دومره ماشوم او دومره تحقیق کول. خو ما وې دا دغه نوم اثر دی چې حضرت امام اعظم رحمه الله لوی فقیه و لوی مجتهد و اور تحقیق او د اجتهاد یقینا کی طرحه واقعیات او حالات ګور عقل بری دنګ حیران سی ورته. نو د نوم پوره پوره اثر کیږي او په پلار باندې د بچیا ولنې حقدار چې صحیح نوم ور باندې کیږي دا ولنې حق دی د بچی. الته ولما او تراشه بچی ته نوم سکه اقدام فیسبوک کې مگر زیګاږي بسی چرته غلطو خلکو نومونه مې د خپل بچی باندې نوم د خپل علماونو ته پوسټو کړ صحابه کرامو نومونه پکې ایک د رضی الله عنهم اجمعین د اسلاف نومونه ور باندې کې دا د ائمه دین نومونه ور باندې کې ایک د ویند بستاره دغه بچین الله رب العالمین خیرونه خور ان شاء الله. بهرحال د پاسې ورته ته څه نه اسلام نومونه ایک د محمد احمد دغه مون تر اوسه پورې نه دی اورېدلې. عبدالمطلب صاحب هغه ورته د دې یو وجه ده دو وجه سیرت نگارانو نقل کړی دي په سندونو سره. د ورته اول نمبر وجه دا ده زما د انوسې تر اوسه پورې پیدا شوی نه دی. زه ګور خوب ګورم زما د املانا یو زنځیر ووتلو د دغه زنځیر یو سر ځمکې کې دی بل سر اسمان کې دی یو سر مشرق کې دی بل سر مغرب کې دی یو سر شمال او جنوب کې دی
پورا دنیا کی دغه زنجیر خور شولو لگ سات پس دغه نه ونه جوړه شولا اغشن شو پانی ونیوی هرې پانه کې زګورم د نور درنا نه زیات رڼا موجود ده خلق بسی ون خدلا خلق په اغه پانو کې ځانونه را پټ کړلا ول لگ سات پس ګورم د قریشو س ځوانان را مخ کیږي دغه ونی د کټکولو کوشش گئی خپل بیا یو ځوان راځي د قریشو اغه خلق لا سونه نزی دغه ونی حفاظت گئی ول ما چې کله معبرینو ته خپل خوب وایو ما ته معبرینو تعبیر راکو ما ته ول ستا په اولاد کې ستا په نوسو کې یو نوسی به راځي ستا یو بچی نوسی به راځي اباغ عظیم شان انسان وي هغه نه به نبی خیر الزمان وي اباغ عظیم شان پیغمبر وي چې مشرق مغرب والا شمال جنوب والا به دغه اطاعت کوي دغه لمنه به نیسي نجات به حاصلوي ستا دغه نوسی دا به هغه عظیم شان انسان وي هغه عظیم شان نبی وي چې زمکې اسمان کې به دغه تعریف او صفت بیانی لدیو جن میں زمکی اسمان کی براغ تعریف او صفت بیانی گی لدیو جن دا نام محمد و احمد کی خو رسول اللہ علیہ وسلم او دوی ما او دا دوی ما غو فرمائی بلکل چی دان وسی زمان وشفلو دماغی کی رواغ استلو زرمکی مکرمی کسو ترہوتم خوش علی اظہار میں اوکو زما دا بچے چی چا وکتو چا ور باندی نظر ولگی دو چا چی اغا بد باندی نظر ولگی دو اغا زما دا نوسی تعریف وکو زما دا نوسی صفت بیان کو سو کے رستر گو بتماشا شولو سو کے رغو گنو بتماشا شولو سو کے رپوزی بتماشا شولو لاروی اخبال لار پری خودا رہگیر اخبال لار پری خودا مسافر اخبال لار پری خودا سو کم چی تیرے دا دا چاچم زما پنوسی باندی نظر ہو لگی دو اگوی زما دنوسی تعریف و صفت شروع کو دیو جنو ما دخبال نوسی نو محمد و احمد کی خودو او یقین محترم دا حقیقت دے پا دی موضوع کزی شروع شمتا اس دا اس تمہید پا تور دو دری خبری تاسو گوڑان دی رولو یقینا گنٹو گنٹو کی نش ختم دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفت صرف مسلمانان انہ دے کڑے کافر اکڑے اندوان اکڑے سکان اکڑے دا نبی علیہ السلام پا سیرت بانی 30,000 کتابوں نے لکلے شوی کی صرف مسلمان سیرت نگاران نے لکی عیسائیان پا گشت دے اندوان پا گشت دے سکان پا گشت دے ہر دین والا ہر مذہب والا پکی دی اگر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتابوں نے بصیرت لکھی دی لگلاڑ سر بی بی حلیمہ سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوسو کا عرب و دستور داو کور کی بماشوم پیدا شو دا بے اطراف ہوتا لے گو بانڈو تبے لے گو زکر پا دی اطراف کی اوبم سپائی ہوام سپائی او الف جبم خالص ہوئی اس خاریان دیو تو صحیح جبن ورزی ہو چرتر یو زینا خلق را گلی چرتر بل زینا چرتر دیو دا جب مکس چھوی اسلیو سوچا نوی کلو کی دام سوچوی او کلو کی آلودگی نوی ماحول صفائی ابو حوام صفاوی تر صحت دا بارم خوی عربو وقت پل بچی باہر لے گل لیتی دائی کرو رشتا دا تائف ندایان رووت لی زنانم بی بی حلیمہ سعدی رضی اللہ تعالیٰ اغم پدغ قافلہ کی دا بی بی حلیمہ سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ویل قافلہ مونگ نمخ کی لالالا زکر زمونگ سر چکم اخ و خر را سر دیگر کمزوری دیت لے نشی قافلہ مخ کی مکی مکرمی تا ورسی دا مونگ باندی پلارا کشپر آغلالا ویل سبات چکل زم مکی مکرمی تا راغلا ما ما تا اطلاع ملاو شوالا ویل دایانو اگر طول ما شمان دزان سر وڑی دی سوک ما شم ندے پاتی شوے یو ما شم پاتی شوے دے چون کیا گا ما شم یتیم دے دی وجی نا چاور تزلے ندے خکڑے چون کیا گا ما شم یتیم دے ناغین دا معاوضی ملاوی دو امید نشترے دا پیسو دے ملاوی دو امید نشترے دی وجی نا ورد چازلے ندے خکڑے او مولانا ادریس کے اندہی لگی رہی مولا لی کی دی زنانو خیال کڑے اچھا گا یتیم دے او قسم دے گا ما شم یتیم نو آگا در ری یتیم ہو دا دیو خیال دا اچھا را معاوضی ملاوی دو امید نشترے پتہ ارتنو اچھا را دوالو جہانو سردار دے کور تر دوالو جہانو خیرونو برکتونو بد سر راشی فرمائی پھر ماں دی خبر زلکی زان سر سوچ کے اور آگلی واس واپس خود دغا سی تک مناسب نہ دے واپس تک دغا سی مناسب نہ دے پھر زلکی میرے زان سر ہوئے اللہ شاہ کا معشوم کو یہ نظر گو رکھنا ہو بلکل سراغ لم نبی علیہ السلام پا دی وقت کی ملاس دے ادھا دے
یو سپین رومال په دغه ماشوم باندې خور دی، ویل اگر رومال مې لرې کو مخ مې ورله ښکاره کو. ویل نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سترګې مبارکې وغړولې، ما باندې یو نظر وکړو، مسکی شو، ویل بیدار شو، سترګې وغړې دي، ما ته وکاتی یو نظر دغسی، ویل مسکی شو. بی بی حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالیٰ فرمائی، هغه یو نظر وو چې زما په زړه کې لارې جوړې کړلې، هغه یو نظر وو چې زه په خپلې پیسلې باندې مجبور کړلم، هغه یو نظر وو چې زیر پیسو نه، زیر دنیا نه، زیر معاوضې نه، داغینه زما ذهن وګرځو، هغه یو نظر وو چې زه په خپلې پیسلې باندې مجبور کړلم، ما پیسله وکړله که هر څه کېږي دغه ماشوم به خامخا رځان سره بوځو. او دیزی نچکل دا تفصیلی واقعات دی پلارا بس شوی دی، ما مخ کی سو کالا مخ کی تقریبا پنزل شپاڑ جمعو کی تفصیل سر بیان کریو. دی مجھے کلا آلتا ورا سیدا کورتا وقت تیری گی مدت تیری گی، دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام رضائی خور دی شیما بی بی، ارے بی بی حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لور دا، یو رز لور تا وی لوری گڑی بی زیب بوزا کور سوک نشترے بینا وقت کی گی، لار دین بوڑا دے کمزور دے نشت لے. اگر لور ورتوی زما سر ما زما رور را کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر ا کچ رزان سر بوزم لاڑ بشم کلی نظم، اگر تو تبر ما شوم خیال کے کہ تب دا کے تب کم یو کار کے، اگر تو انہ کے دار سر لے گی زم کلی نظم دار نہ تو بوز کی وجہ صدا خبر صدا خیر. اگر ورتوی بی بی شیما اگر لور ورتوئی ما سو پیری دا ما شم غیق کی واغستو زان سرمی اوزل نموی اوڑو، ما گڑی بزی بوت للی گرمی دا زگورم دا پاس نا وریزی راشی سایه جوڑا کی، زما سر کل دے رور را سروی زبوزا ما گڑی بزی پلگ وقت کی زان موڑ کی چاگ گیا چار اخری، اگر آشی پلار کی زم زناسیم زما رتلو ضرورت نوی، اگر ارد گرد سریگی خوراکم کئی، زما در رور تماشم کئی، اگر در حسن تماشم کئی، پلار باندی سوک لاروی تیریگی، سوک مسافر تیریگی، لار پریگ دی خپل منزل ور نپاتی کیگی، اگر طولم را جمع کیگی زما در رور در حسن تماشا کئی، زم در خپل رور در حسن تماشا کوما گڑی بزیم پر لگ وقت کی زان موڑ کی راشی ارد گرد کینی اگوی ام زما در رور در حسن تماشا کئی. دا خبر ډیر اوږده ده محترم، خو زه تفصیل ته نه ځم، د تاسو ذهن ته صرف دغه خبره راوستل غواړم. نو عبدالمطلب صاحب وفرمیل، ویل زه له دې دوو وجو نه محمد او احمد نه مورل کېدم صلی الله علیه وسلم. او په دې وخت کې سیرت کتابونه نقل کوي، کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نبی علیہ السلام مور بی بی امینه رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخکې تاسو ته ما ویلو شاید نبی علیہ الصلوۃ والسلام در مور او پلار والدین او مبارکی زمون سمس لگ دے چې مسلمانانو کې نو محترم زمون د امام اعظم ابو حنیفه رحم الله مسلک دار چې مون چوپواله اختیار کو دی باب کې توقف وک ځکه زما د ایمان سره څه تعلق نه ساتي دغه مسله، ما نه بیر قیمت مبارکی تپوس نه کی او ما نه پر نوري مسلې ختم شو چې اوس د نبی علیہ السلام مور او پلار مبارکی خبره شروع کړ. البته دیکھ مختلف مذہبوں نے دی، یو مذہب پکی دا دے چغز مونگا اکثر علماء و جمہور علماء اختیار کلے چھے دی نبی علیہ السلام والدین مور و پلار مسلمانانو سنگ مسلمانانو، نو یو قول دا دے چغز پا ملت ابراہیمی باندی وفاد دی چھے نبی علیہ السلام کو پا دی وقت کی دی نبوت اعلان ندے کڑے دی نبوت دعوے ندے کڑے معصوم دے چغز پلار خود پیدائش نمخ کی وفاد شوے دے او مور د پیدائش نو سور زی پس هغه وفات شوی دا، نو هغه د نبوت اعلان نه کړی کافر ورته څوک بس بنیاد وای په ملت ابراهیم باندې وفات دی. یا دویم قول دار حافظ ابن حجر رحم الله په مستقل رساله لیکل باقی روایات را نقل کړی دی، ویل الله رب العالمین د لږ وخت لپاره را ژوند کړی وو په نبی علیہ السلام باندې ایمان را وړی دی بیا وفات شوی دی. یا دریم قول لاله چې قیامت نه مخکې مخکې به د لږ ساعت دپاره الله را ژوندي کی ایمان به راوړي بیا به وفات شي. خو برحال راجح قول دغه معلومیږي چې په ملت ابراهیمی باندې وفات دی هغه مسلمانانو د هغوی په باره کې گستاخی کول، بې ادبی کول، غلط الفاظ کلمات استعمالول د حد درجې بې ادبی ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم والدینو په کار دار چې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاطر وکړو خاموشي اختیار کړو. دی باب کې برحال عرض مې کوو
بیبی امینه رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی بالکل جما په ګیډه باندې نبی صلی الله علیه وسلم حملو ما ته پته نه ده لګیدلې خو بار بار به ما ته القا کېده الهام به کېدو لته مې دا خبره بار بار رد چې ستا به ماشوم کېږي بچي به دي کې خو دینم به محمد وی احمد به صلی الله علیه وسلم دا دواړو نومونه من جانب الله دا د الله د طرف نه وو د عبد المطلب زړه کې مور اچولی وو او مخکې کتابونو کې چې کوم بشارات او زیری راغلي وو غم د محمد او احمد په نامه باندې صلی الله علیه وسلم. دویم نمبر محترم ہو محمد او احمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد او احمد سمانا دا علماء ډیر زیات تفصیل کړي کتابونه لیکلي دي. محمد دی ماده د حمد او بیا محمد دا مشتق دی د تحمید نه چې دا مصدر دی د باب تفعیل. علماء فرمایي د دې وزه د مبالغې د پاره شوی ده موسس کې زیادت د پاره او دا محمد بیر تحمید نه اسم مفعول سی غدا یعنی اغه ذات چې په کائناتو کې په مخلوقاتو کې د ټولو نه زیات د چا صفت او حمد بیان شوی بیانې کی ګوري په مخلوقاتو کې د ټولو نه زیات د چا صفت د چا تعریف د چا کمالات هغه په محبت او عظمت سره ذکر کیږي هغه د ملکی محمد او احمد دا اسم تفضیل سی غدا یا خو په معنی د اسم فاعل سره یا په معنی د اسم مفعول سره. که په معنی د اسم فاعل سره اسم مفعول سره شي نو به دغه معنی د شي هغه ذات چې په کائناتو مخلوقاتو کې د ټولو نه زیات دغه صفت او تعریف شوی او که په معنی د اسم فاعل سره شي به معنی دا ده چې هغه ذات چې په مخلوقاتو کې د ټولو نه زیات د الله صفت او تعریف بیانوي بیانونکي. او بعضي علماوی نه د محمد معنی دا هغه ذات چې په هغه کې ټول کمالات خ خیونا خ اخلاق خ کمالات خ فضائل دا ټول پکې علا وجه الاتم علا وجه الاکمل موجود وي او یقینا په مخلوقاتو کې د ټول نه زیات صفت هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان شوی دی او په مخلوقاتو کې د ټول نه زیات د الله صفت بیان اون کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی. نو په دغه معنی سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام محمد هم دی او احمد هم دی صلی الله علیه وسلم. زموږ یو دی بندې عالم دی هغه یو کتاب لیکل دی په دې موضوع باندې هغه تقریبا سلو نه زیات وجوهات به بیان کړي نکات بیان کړي او تاسو ګورئ محمد صلی الله علیه وسلم تاسو ګورئ په دې محمد لفظ باندې یا په احمد لفظ باندې نقطه شته دی شته دی ور باندې نقطه نشته دی اشاره د دې ته څنګه چې دا نوم د هر قسمه نقطو نه پاک دی دغه سی دغه ذات د هر قسمه عیبونو نه پاک دی څنګه چې دغه نوم د هر قسمه نقطو نه پاک دی دغه سی دا دغه ذات دغه مقدسه هستی د هر قسمه داغ او عیبونو نه پاک دی. دویم تاسو وګورئ دا محمد صلی الله علیه وسلم تاسو وایي یو ځل محمد ګوره په دې محمد لفظ سره دا شونډې یو ځای شي محمد شونډې یو ځای شي په دې سره په دې کې اشاره د دې خبرې ته څنګه په دغه نوم ویلو سره دا شونډې یو ځای شي څنګه چې په دغه نوم یادولو سره دا شونډې یو ځای شي که امت د محمد رسول الله اطاعت شروع کی دغه په شریعت باندې ژوند او زندگی ته شروع کی بیا به امت کې اختلاف نه وي بیا به امت کې انتشار نه وي بیا به امت کې فرقه واریت نه وي بیا به دغه امت هم دغه سی یو ځای شي څنګه چې دا شونډې یو ځای کیږي. نن خو لمه یې بګریدار امت خپلو چې تقسیم دی اگر کافی د پاره الیکا رلتا جوړ سی ولتا مسلمانان په یو بل پسې لګیاري دی یو بل خپې وهی تباہی شروع ده ټول تباہی بربادی ګونیا دم ده هغه خو سره سره نه زیات وجوهات دغه کې لیکل دي. بهرحال دریم نمبر محترم وو د نبی صلی الله علیه وسلم دغه نومونه ولی خوده شوی دي خدای نه مخکې یوې خبرې ته ستاسو توجه راګرځوم بیا به زه ان شاء الله وایم تاسو ګورې محترم وو ما مخ کتاب ته ذکر لالا چې صفت د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کافر هم کړل صرف په صفت بیانولو سره یو څوک عاشق نه جوړیږي په دې یو څوک جنتی نه جوړیږي په دې یو څوک عاشق نه جوړیږي چې زه ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت ډیر بیان کو ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعریف زیاتو کو ما نعتونه زیاتو ویلا ما په جمعو کې ما په جلسو کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعریف زیاتو کو
કે પદે સરે સુખ જન્નતી જોડે દે, પદે સરે સુખ આશક જોડે દે, યની સિર્ફ પદે સરા, પદે સર સુખ આશક ન જોડી ગઈ, વાજી સિર્ફ પદે સર સુખ અગર જન્નતી ન જોડી ગઈ, અધી સર ઇતાત જરૂરી દે. قران اندغه حقیقت مون ترخی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. پیغمبر ورته وایا کدا سو بخپل داو کی رشدونی ای چې مون د الله سره محبت ساتو ورته وای فاتبعوني زما اتباع وکئی زما د سنت مطابق ژوند تیر کئی ما چې کوم شریعت راوړل دی داغي مطابق خپل زندگی تیر کا داغي مطابق خپل نظام جوړ کا داغي مطابق د خپل کور ژوند او زندگی د خپل معاشري ژوند او زندگی خپل ذات هغه په دغه باندې برابر ک بیا بشپ خو ګرځي ورنه محترم صرف په داو سره نه خو یو څوک عاشق ګرځي دی شي او نه یو څوک په دې سره صرف په دې سره جنتی ګرځي دی شي. تاسو ګورئ ابو لہب دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترو قرآن مجید کے اللہ رب العالمین دا غی ذکر کرے تبت یدا ابی لہب و تبا ما اغنا عنہ مالو و ما کسب سیصلہ نارن ذات لہب و امراتو حمالت الحطب. نبی علیہ السلام چی پیدا شو دا ترد نبی علیہ السلام دا دوینز سوبیہ دے تراغلا دا تا خوش خبری ورکی ورطی مبارک دشا ستارور چی وفات دے عبداللہ دا غزوے پیدا شو رغ پکور کی دی د دغه وخت قیمتي مال دا وینځ غلامانو په خوشخبری کې دغه وینځ سوګي آزاد کړل ځا آزاد وکړي ورته خوشحالي وکړه. اوس کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشن خبره راغله په کوی صفه باندې نبی صلی الله علیه وسلم خپل خاندان را جمع کړی دی ورته لویستو فیکم عمره لوجدتمونی صادقا ام کاظما ما به تاسو کې ژوند او زندگی تیر کړل تاسو څنګه بیا مونته د ټول ورته یو ځوان شو ته موږ رښتونه او صادق او امین به مونته. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله دیو تر عقیدې او د مشن خبره وکړه د قطرې بس باسه روکانې را واغستو وي تبلک لہذا جماعتنا کانه په نبی صلی الله علیه وسلم گزار کوي ورته هلاک شته موږ ډیره بار را جمع کړی یو امدا ترو چې کلم د مشن خبره را لدا مقابله ته ودرېدو. نبی صلی الله علیه وسلم یو صحابی فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو بازار کې روان دی خلکو د اسلام طرف ته دعوت ورکړي دی وخت کې ول زه اسلام په دایره کې نیم داخل شوه یو کس شاته ویل یو کس مخ کې روان دی غره یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تبلیغ النار لګی شاته بس بل کس ور پسې دی هغه خلکو ته وی د دم منې دا ساحر دی جادوګر دی د پخپلو کې اختلاف پیدا کې انتشار پر قواریت جوړی ول شاته نه پکانو ولي بشګو باندې شګي په ور گزاري علما چانه تبوسو کو دا مخ کی سوک دے رست بس سوک دے علما توي دا مخ کی روان دے را محمد دے صلی الله علیه وسلم د د نبوت دا وکړی دا شاته چور بسې دے دا راغتر ابو لهب دے مقابله او دشمنی ته ولاړ دے ولیوزی کی گندگی ور واچو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ول نبی صلی الله علیه وسلم سره دا لور ور سره دا خپل لوپټه راخلی رسول الله صلی الله علیه وسلم صفا کوي په جناش ولا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته تسلی ورکړي لور مجاړه مخ بچیګا ستاد پلار دین به الله رب العالمین د دنیا ګوډ ګوډ ته ورسي دخل کو خوشالی کړي وا یقینا هر قسمه پیشکشونه هم کړي مخ کی معنی سیرت موضوع تاسو تفصیل سره بیان کړي دا او د مشن خبره جرا لدی مقابله ته ودرې ده او دا تریو د دوه زامنو د سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوه لونو نکاح شوی رخصتی نه دشه کله چې دادا مشن خبر را لغ خپل نو سو خپل بچو ته وی لاړ شي پډک مجلس کې ورته وی رتالور په باندې طلاق کړ هغه وخت کې قرآن نس آیات نو نازل شوی مسلمانانو کافر په منځ کې نکاح جایز دی. هغه راغه نبی صلی الله علیه وسلم ته ډک مجلس کې وی ورته رتالور ما باندې طلاق کړ ستاغه خدای زه نه منم او د لاړی را تو کول کوشش کړي نبی صلی الله علیه وسلم سره دا غترا ابو طالب ناسته چې نبی صلی الله علیه وسلم پر ورش کړه وملګرته ور سره کړي وا نبی صلی الله علیه وسلم فرشتي په منځ کې حایل شوې هغه د چې ملاړي را ټکړي غیر پرې نه خو دی لیکن نبی صلی الله علیه وسلم یو جمله ویلا اللهم سلط علی کلب من کلابک یا الله په دبان دي خو خپل سپونه یې سپه مسلط کا نبی صلی الله علیه وسلم د چې کله راووتو دتر د چې کله راووتو خپل ورنه د پوس کې ورته سمو شو ما ته خو دغه سیمه
د شام په سفر باندې روان یو ځکه شپه ور باندې راغله دی په دا مینس کې سملو ارد گرد ورنه خلک سملول چې دې ته څه نقصان تکلیف ورلګي ځکه د هغوی دا یقین و سره د دې چې مشرکانو کافرانو دا یقین و چې د دې خولې نه کومه خبره وځي د دې ژبې نه کومه خبره وځي هغه رشته کېږي کې دروغ نه وي غلطیږي نه خطا کېږي نه د شپې یو زمری راځي درنده یو یو کس بوی کوي اخر دې مردار ته ځان راورسو د په دغه ځای کې سیرې کړو ټوټې ټوټې کړو د شپې مردار کړو په دې ځای کې او دا تر چا چې زد کوو مقابله کول د باندې یو داسې مرض راغی چې دا بچي په خپله لاس اوچتولو ته تیار نه و حبشه یې راوستله ګرن سبا چې موږ ورته چوړیان وایو د کور کې د کډرو لیټرونو مثلا د خلک ورته راولو هغه خلک هم نه و تیار چې دا اوچت کې دومره یو مردار مرض باندې مردار شو بوی ورنه ختو دغسې په سسیس باندې ټیل ولي او کندې ته ورګزار کړو ګوره محترم صرف په محبت سره څوک نه مؤمن کیږي د نبی صلی الله علیه وسلم دا بل تر دی ابو طالب دی د نبی صلی الله علیه وسلم دومره ملګرتیا کړې ده دومره ملګرتیا چې پورا عربو دشمنی په سر اغست و یو ځل پسې د مشرکین راغله نبی صلی الله علیه وسلم نبی له دیت دا تر وای ابو طالب بچی وای وراره د ټول عربو سره کو دشمنی نشو کولای خاندان سره به دشمنی وکړو دو سره به وکړو اوس د پورا عربو سره به څوک دشمنی کوي تاره پورا عربو سره دشمنی په سر اغستی ده تاسو تفصیل سره روایت دی تبلیغي ملګرو نه مو اورېدلي علماو نه مو اورېدلي بلکې دا یو را بلکې دا نور راکوس کې په لاس کې راته څوک کېږدي او د سپوږمۍ په دې بل لاس کې بیا هم د خپلې خبرې نه دستبردار نه شم کوم دی او دی روان شو نبی له دې په اواز وکړو راته راشه دې په هر موقد نبی علیہ السلام سره کلک ول حتی چې کله مشرکین بایکاټ وکړو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه شاو ابی طالب والا تفصیل وتاو سو اورېدلې سیرت کې دا ترم د نبی علیہ السلام سره لوګي تند برداشت کړي عربو سره دښمنی کوي په دې پانی خوري د وبو ګډونه کوي نور باندې څوک څه سیر خرڅې نور نه کوي لیکن دا ترم چې کله وفات کیږي کنه د علی رضی اللہ عنہ پلار دی چاچ په نبی علیہ السلام ټول عمر غره ته ننګ کړو چاچ د نبی علیہ السلام سره محبت کړو راغی علی رضی اللہ عنہ ورته تاسو راشي هغه زما پلار او د تاسو تر وفات کی نبی علیہ السلام راغی دته په دې وخت کې وي تر اسی هم زید دنیا نه جهنم می پتا نه سوت کیږي مان ته وصل دا کلمه وای ایمان راوړ دنیا کې زه د الله سره به حجت نیوېشم چې زما تر ایمان راوړ مسلمانو زما دې قربان دی بیا به خمه ان شاء الله زه کوم تر مو چې سړی په حالت د کفر کې د دنیا نه راړو در پر مغفرت نشته در پر سپارش نشته او نبی له سلام کوشش وکړو د خو ته بوجهل دیم داخله کې ناسو د ورته اشعار شروع کړل د خشایرو ورته وی لقد علمت بان دین محمد من خیر ادیان البریه دینا ورته ما ته دا پته رجستا دین پټولو ادیانو کې غره ده صرف دانه چې حق ده دا پټولو ادیانو کې غره ده افضل ده ولو لو ملامت او هزار مصبت لو وجدتنی سمحن بذاک مبینا فسدا بامرک لا تسب کو زازا ورته وی کده خلکو ملامتیا یره نه وای چې ګوره د مرګ نه وای ریدو کدا یره نه وای چې په وراره پسې روان سور پلار نیک دینه پرې خو دو نو تا پسې په دویم نمبر کې ابوبکر نو روان سب در پسې روان یم ورته وی فسدا بامرک لا تسب کا وزازا ورته تخپل کار جاری ساته تا ته څوک تکلیف نشي رسوله حتی وسدنی فی تراب دفینا تر دې چې خاورو کې دفن څه موږ دا شعر ورته وی نبی رسول الله ډیر کوشش وکړ مایوس سو پاسې رو خبر دې زینو به ورته اطلاع ملا شو لغه تر دې وفات شو مې سم ډیر سخت خفه غرم شو بس هر وخت پریشان ازما تر لاړو دغه سم وفات شو په کفر په حالت کې لاړو نبی رسول الله والسلام پر مې لول کې زما په استغفار سره کیږي زبر دې تر د پاره نبی رسول الله بار بار لګیا او الله تعالی ته قرآن راغی ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله دا الله قانون دا دی کافر نه بخي کته او یا پیر د در پاره بخنه وغاړي مفسرین فرمایي د دین زیادت مراد دی او یا زر کرے تم تور ته وغاړي الله نه بخي د الله قانون دا نه دی کافر وو فلن يغفر الله له الله هیڅ کله کافرانو مشرکان نه بخي د الله قانون دی نبی صلی الله علیه وسلم به منو شو خاموش به خفه بناسو یو ځل جبرئیل علیه السلام راغی ولتا دا غتر سره الله رب العالمین یو خیګړه وکړه
نور مشرکان به ټول په جهنم کې په اور کې وای استاد اترو په جهنم کې دن نه نهي دته به صرف د اور سپلای ور بخبوي دی به چکر لګي رجا نه مرګر او نبی علیہ السلام فرمای د دې سپلو د دې اور سره د دماغ بدلته خټکیږي دی به وای چې په ټولو کې زیات تکلیف ما تر اعلان کې په ټولو کې کم تکلیف دته دی نبی علیہ السلام فرمای ک زنه ویل کان فی الدرک الاسفل من النار د جهنم بلان دی کنده کې بده پروت علماء فرمائی پا دی نور بدن عذاب و غور ولی نشترے سکر اخی وجہ دا نبی علیہ السلام دا کم سی سر مسشی پا دی غور نشی لگی دی غور اثر نشی کولے دکھو نبی علیہ السلام وڑو کے لوی کڑے ہو معشوم کل پا اگم کی خلق کل سر تا موخی جی کل غیق کی روالی کل پا شاکی دا در بدن سر نبی علیہ السلام مسشوے ہو صرف دا خپو دا تلیو چا پا دی نبی علیہ السلام نو مسشوے شاہ صاحب رحم اللہ پر بیل اگر بدوخت کو پتا ہوتا تو پلو پر بھی ایک بار لگا لیتا بدوخت دا پتا ہوئے پر تلو بے میوزن لگے والے وجر غور نہ محفوظ شی گورا اگر تر محب صرف محبت چی اطاعت ور سرنو ایمان ور سرنو اگر جہنم نہ بچ نشو بے زمان اس کا سخی اللہ چی صرف پنجنڈو لگے والے سر بمونگے ہو بخی صرف پنجلس ویستو سر بمونگے ہو بخی کم سوچتے لوکانا حب کا صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطيع کتب خپل داود عشق رشتونه مې خو بیا بتای تاتم کړل ځکه څوک چې رجا سره محبت ساتي خو بیا راغی تات کوي واست په خپل خو د عشق ناری دی یو لس مشت د الله د پیغمبر دشمنی د الله د پیغمبر د مشن دشمنی تاسو ګورئ دغه زمونږ علاقو کې جوړ تاشقام وایي ځان تاسو مونږ ورته نه وایو مونږ ورته مستقام وایو دغه شنو پکړو والا کتلیم دي کنن دي کتلی دغه پیران دا د دې ټول دین ربیع الاول دولسم ربیع الاول ته راشي بس صرف یو جشن عید میلاد النبی وکا پنځه شپږ دیګونه پاخه که بس په دې سره ته جنت شولا او بعضې جوهالو پکې خو خپلو مریدانو له پروانې ورکړي دا جهنم نه د بچاو پروانه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تر ته نشي ورکولی او دا بد وخته بچی مونږ به مولا صحیح نه ورځي ته ورسه یو نه ته پوسو کړه یو پیر رئیس ار کې قسم نه مونږ ورله صحیح نه ورځي دی وځي نه ولا مقابله ته دې مولا ګم سره ته دې مولا ګری خود او صحیح دین خلکو ته ورخې دې چا په سر چا مال په غلطي طریقې سره نه لوټي نو ولا دشمنی دې سره دې زه دې ورو ده لا کو ته زما ته غوښو سو کال مسلسل ما سره به دې خلکو ذهن به دغه جوړ کړه ورته لته خبره ما اوري مشکله به خلک را لکه به نست غیب خبره باورې ده ته حقیقت وي الحمدلله الله رب العالمین پغه کوشش سره پغه مهان سره د غوی جالي پکسر ولا کو کی ختم کړي چرته خپل راج قائم کړي دا عوام مان په غلطي طریقې سره ګیړو تا چول لاره دي خلکو ټول دین وسې مړې وشو الته هیله اسقاط دایره جوړه ته قران وګرځوا الګز مونږ قایلو دی له اسقاط مونږ نه هلیم قایلو دی اسقاط په دیم قایلو خدای کم چې فقهاء کرامو ذکر کړی دا اوس چې په مخبرو کې شروع کړی دی په دې کې هغه شرایط نشته دا هغه طریقه نه ده کوم چې فقهاء ذکر کړی دا سو خونان دی خپل ګیډې ډکې دا عوامو مال په غلطي طریقې سره لوټي بس ټول ګیم دی روان دی لوګ نه ته نه ځان وساتې رجش نه دی مل دلته څه شروع کړی دی ټول زیزل ته بډونه ولګوا یو جلوس وباسا په دولسم ربیع الاول باندې جلسه وکا په دې باندې دیګونه خوراکونه پخه کې پیسې پیرانو دور کې د جنش قسم دی کې بده جنت شي اطاعت ضروری دی اطاعت رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت چې در سره نه دی ته عاشق نه ویل کیږي دې ته محبت نه ویل کیږي ابو طالب پاغه سره بچ نه شو خپل تر ابو لهب پاغه خوشالۍ سره بچ نه شو تب به رقم باغ دې پرشتا به مخې بده قل ان کنتم تحبون الله فتبعوني اتباع رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ضروری دی بغیر محترمو کله چې انسان کې اتباع راشي عشق په صحیح مانو سره زلت نه نوزي بیا په انسان کې محترمو ته قربانۍ جذبه پیدا کیږي بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره دا نن تاسو ګورئ قسم دی بازی بازی خبرې مونږ ته دغسې راشي دا زړه دومره سخت ودردېږي دومره سخت ماته پرون یو ونر سب ټلیفون وکړو ماته ویل تاسو په دې رینګ روډ باندې ویل زما رور دی هغه عالم دی هغه مولوی صاحب چا چې ټلیفون وکړو ویل زما رور دی هغه کدی نه شوی دی ماته ویل دلته کړه درول تاسو طرف ته چرتا او دا غد مو چې دی کدی نه اندي هغه ته ویل تاسو په دې علاقې کې رښتې کړې دي په دې میاش کې دنه دنه دوړو بچو حاضرې یعنی مسلمان دومره لاله چی شو چې د خپل لونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دشمنانو په نکاح کې ورکې
دا کم ایمان شو، دا کم غیرت شو، دا کم دین شو، مونږ په دغسې علاقه کې په دغسې وخت کې اوسېږو. دا خو الله رب العالمین حلیم ذات ته چې کاڼو باران را باندې ونه کړي، ځمکه کلاو نه شي ون نه خوري، تباه هم نه کېږي. ما دا نه معلومات تر کومه ده کم ځي کې دی؟ هغه ویل مونږ ته ځای نه دی معلوم، مونږ نه ډېره موده بس تلې. ما ملګرو ته ویل ما معلومات یې وکړې، بېګاره پرون راته اطلاع مې راوشه. د اطاعت سره بیا د محبت او د عشق جذبه هم پیدا شي، د قربانۍ خو د قربانۍ جذبه له پیدا کیږي چې په صحیح معنو کې په سړی کې عشق راشي. ګوره بیا څنګه وي په دې معاشره کې مونږ ګرځو که نه؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې مونږ عمل دې وجې نه نشو کولی، خلک به څه وایي راته؟ زه ږیره د دې وجې نه نشم پرېښودی، ملګري به ماته وایي صوفي شوې. زه پګړۍ د دې وجې نه نشم په سره ویلی سنت، چې خلک به وایي مړه ځان نه دي بزرګ او ملا جوړ کړی دی. زره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لباس د دی وجنه نشم اچولی، ماته به خلک وایي ځان نه دي مړه بزرګ جوړ شوی دی، ځان نه دي بزرګ جوړ کړی دی. زه په خپل واده کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ځکه نشم ژوندی کولی، خلک به جزا مړه تام د ځان نه ملا جوړ کو، امیر صاحب دې راته جوړ کو. زه په خپل غم کې د رسول الله سنت نشم ژوندی کولی، ولی خلک به راته سوي معاشره کې. تاسو ګورئ دا ودونه چې وي که نه، دلته درې درې شپې څلور شپې دا اتشبازي شروع شي، دا ډس ډس شروع شي، دا د چا رواج؟ دا د هندوانو رسم دی، قسم دی، دا مسلمانانو رسم نه دی، دا د هندوانو رسم دی. دلته خو دې څوک خوب هم نه شي کولی په دې معاشره کې. دا مونږ کوم طرف ته لاړو محترم؟ مونږ د رسول الله امتیان یو، مونږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو ځان بد ښکاره شو. زمون ودونو کیم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو چاړې راکاغو، زمون غمونو کیم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې چاړې راکاغو. او زه مسلمان یم، زه عاشق رسول یم، زه جنت ته لاړ شم. ولی جنت بیا سمندای د چر سره ورته دغه سره روان دی. زمون مشران په خوا به متل کوي الله سا میا کلی خیرات نه لږی بس خلاصون ورته کینه، بیا ته تګم دغه سینه شي کې دی محترم. نفس او شیطان مقابله کول ویدلتی، کله چې دغه وکي په صحیح مانو کې خپل ځان عاشق جوړ کې، په صحیح مانو کې درنه عاشق جوړ شي، قرباني دی ورکللا. بے الله رب العالمین ډیر غیرتی ذات ته الله رب العالمین ان الله لا یضیع اجر المحسن، بیر چا اجر نه ځای کوي. اگر رب دنیا کې انسان تر هغه سے لور کې، اخرت کې خو به سي مور کې ان شاء الله. بہرحال عرض میں کہو محترم، دغه دو نمونه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پاره د ولی خوده شوی دی کې راز څه دی، پر سبب کې څه دی؟ علماء لیکي اگر راز او پر سبب کې دادا تاسو کې تلې وی کله چې اوس اختتام تر رسیدي، خبره مې تاسو ته شروع کړې وه. اما خو ورځ کې یو منګره ماته وای چې تاسو کوم ځان ته شقان وای، محبین وای، موته بالکل وای، الحمدلله. اما ته دا نور خلک امزان ته وای، خبرې لیانه یادول نما ته ویل هغوی خو عملی مظاهره وکړي روزي کنه، تاسو ولې نه کوئ؟ مونږ ته ملګري دغه د عیسایانو نه متاثر شوي دي، او مونږ د عیسایانو نه نوی متاثر شوي. مونږ ته اسلام کې دوه اخترونه دي، درېیم اختر اسلام کې نشته دی. دا درېیم اختر د دیو خانزا نجات دی، په دې به الله عذاب ورکوي دوی ته. مونږ ته مونږ تر اسراف سبق نه دی ملاو شوی، دوی تر اسراف سبق ملاو شوی دی. المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات زده کړي. د چا مال په غلطي طریقې سره خوړل، په غلطي طریقې سره استعمالول دا حرام دي، ګناه ده. دغه خلکو دین ټول هم دغه دی. ما ورته ویل که سیرت که نوم د دغه شي، عشق او محبت د دغه نه دی نوم، عشق او محبت نوم د هغه و. کله کله قربانۍ خبره وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس دپاره. مورتلان سره افغانستان په محاذونو باندې کړ کفر خلاف جنگیږي، وینه ورکوي، دا بم د علماي دیوبند سره تعلق ساتي. مورتلان سره کړه تبلیغي جماعت په شکل کې چرته په پوره دنیا کې دغه الله والا ګرځيږي، د الله د پیغمبر سنت ژوندې کوي، په پوره دنیا کې اسلام طرف ته خلق را بلي. ما ویل دغه تعلق بم د علماي دیوبند سره وي. ما ویل چرته دینی مدرسې دي، د اسلام په نشر او اشاعت کې لګیا دي، د اسلام نشر او اشاعت کوي، د دې تعلق بم د علماي دیوبند سره وي. ما ویل کبه ملک کې د
زمون د وطن د عین د اسلامي عین د اسلامي دفاعاتو د رسول الله د ناموس د پاره د رسول الله د ختم نبوت د پاره جدوجہد گئی د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت پنوم باندې وی اکر جمعیت علماء اسلام پنوم باندې وی ما وی لاغي تعلق بم د علماء دیوبند سره وی ان شاء الله علماء دیوبند پي والا مجلوران نه دی هغه وی دی ورکون کی مجلوران دی کله چې وینې به ضرورت راغلی دی علماء دیوبند خپل وینه ورکړې ده علماء دیوبند قسم دی خپل بچی قربان کړی دی علماء دیوبند خپل مالونه قربان کړی دی هغې ته ویل کېږي عشق رسول الحمدلله سلو دولس میاشتې په کال کې علماء دیوبند په دغه باندې عمل کوي روان دي زموږ استاذو به کله کله مونږ ته درس کې ویله مونږ ته به ویل یو همیش ګلابي همیش ګل یو جمعه اختر ګل وی یو جمعه ګل وی دا اختر ګل چې وی در اختر پر ټوپۍ بسر کې ودس وکي کال کې صرف دې دوه اخترو کې جمعه ته مونږ ترازی بس نور نه نور منځونو منځونو جمعه تر څه دینداري دغه چټي وی بل وی جمعه ګل ته جمعه په جمعه الله راځي دې صرف جمعه په جمعه جمعه ترازی او واجب پکې وی همیش ول دا همیش ګل چې دې همیشه جمعه کې حاضر وی د الله د دین د پاره پیش به شي مارتل علماء دیوبند هغه همیش ګلانو کې دي الحمدلله دا د قرباني په هر صف کې اول نمبر کې پاولنی سب کې پر نظر راځي دا کر درس و تدریس میدانی دا کر تصنیف او تالیس میدان طالب میدانی دا کر تحقیق او د مناظرې میدان وی دا کر باطل سره د مناظرې میدان وی دا الحمدلله کر باطل خلاف د جهاد میدان وی دا کر تبلیغ میدانی دا کر تصوف میدان الحمدللہ پاک ٹول کے علماء دیوبند پیش پیش وی دا ہر اولنی دستے کردار ادا کی الحمدللہ پاک مانا شکان یو کو عشق رسول لدغا حرام کارین وی حرام کھڑل نم وی دا حرام خورین وی کہ عشق رسول لدغا اسراف نم وی کہ عشق رسول لدغا بدعات نم وی بے امون دغا شکان نیو بدغا سے عشق باندے لانت لیکو بے امون دا بہرحال محترم مارس کو درہم نمبر دا نومونو کې فلسفه او راز سو تاسو وګورئ کلم چې یو مجلس ختمیږي یو کار خاتمه او سر ته رسیږي اسلامي او سنت او مستحب طریقه راغی دارا چې د الله په حمد سره ختم شي موږ مجلس ختمیږي اخر کې سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین جنتیان چې کله جنت تلاړ شي وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده واورثنا الارض نتبوؤ من الجنه ايسو نشا الله حمد بوي جنتیان جنت ته زیدا ټولې مرحلې ختم شي الله حمد بوي د نبی علیہ السلام پریزې رسالت سر ته ورسېدا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا الله رب العالمین حمد بار بار بیانوا کله روټي اخرو بیرته نبی علیہ الصلات والسلام تعلیم راکې دعا وایا الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين د الله په حمد سره خدمت کا شپې او د شپې سار ته پاسيږي د الله په حمد سره پاسيږي ته خوب دغه سلسله د غفلت دغه سلسله د الله په حمد سره خدمت کا والحمدلله الذي احيانا بعدما اماتنا واليه النشور چون کی کم کار چې اختتام ته رسیږي سر ته رسیږي حتا چې په مجرم قومونو باندې عذاب راغله دي فقط ادابر القوم الذين ظلموا والحمدلله رب العالمين عذاب نه رسته د الله حمد ادا شوه دي ته مجرم مانو صفائی و شولا اخر کی دا اللہ حمد بیان شو ہر کار چ سر تر رسیگی اختتام تر رسیگی دا اللہ پہ حمد سر رسیگی دا اللہ پہ حمد سر اختتام تر رسیگی دی وجہ نہ پل سبو راس بکی داو اللہ چر انبیاء کم سلسلہ را لے گلی وا اللہ رب العالمین چر کائنات کم سلسلہ شروع کڑی وا اللہ چر امتوں کم سلسلہ شروع کڑی وا چون کی دا امتم اخرنے امت دے محمد رسول اللہ اخرنے نبی دے ہاں دا دغر کائنات اخرنے زمانہ دا دا دین پس بک قیامت رضی اللہ دغه جهان نور آباد ساتل نه غواړي د دې امت نه رسته بل امت نشته دغه محمد رسول الله نه رسته بل نبی نشته د دې وجه نه اخر نبی نه اخری نبی ته الله نومونه هغه کې خوده چې باغ کې د حمد ماده موجوده و د حمد معنا پکې موجود و ماته ته اشاره راکړل بس الله د کائنات او نظام نور آباد نه ساتل غواړي خپل ځان برابر وي تبلیغي ملګری وي چا چا کوي پوره اراده وکي الله رب العالمین ما او تا تم سبق راکو ما او تا تم پیغام راکو الباس د اخري حدود دي ادين پس بل امت ناراضي بس الله رب العالمین بر دین پس د حشر نشر حساب کتاب قیامت روز را روانه ده مالک یوم الدین اگر روز را روانه ده سپاگی کی بول مم تاز الیوم ایوہ المجرمون اگر ورز را روانہ دش باقی بابا لمن الملک اليوم لله الواحد القهار اگر ورز را روانہ دش باقی بجزا و سزا وی مج پمای عمل مسقال ذره خیر یرا و من یعمل مسقال ذره شر یرا
چاچی نیکی را ذرے برابر کری اب ہم ملاوی گی چاچی بدی را شر معمولی ذرے مطابق کری اب ہم مرتا ملاوی گی بزان برابر کری زان درست کے غورز را روانا دا امید دے زمان پر موضوع کو شوی محمد احمد صلی اللہ علیہ وسلم دا غنمونا من جانب اللہ دا اللہ دا طرف نئی خود شوی دویم داغی مانا او مطلب و مفہوم میں درتا بیان کو دریم نمبر محترم پاکی راست سو فلسفہ پا کیسا و حکمت پا کیسا دا غدری خبری ماستاسو بولان دی کی خود دی انشاءاللہ والعزیز را روانا جو مزید تفصیل پا دا غیبان دی کو اللہ رب العالمین دیر عمل کو توفیق راکی